আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। লাওয়াঙ্গ জিরাক সালামুনার আলী গলি আও দ সালামুন নেউরুস্তা লিখলি চদ্রি পখতানি লরম। লমড়ানি পখতানা মি ওয়াইদাদা চমড়ি পাসে ইসকাত কাওল দাদ ইসলাম পো মুকদ্দাস দিন কে আসল লরি কে ন লরি। দ্বয়মা পখতানা দাদা চ দমড়ি পাসার দ কুরআন কারীম লস্তল او دریمه پختنه دا ده چې مړی پسې خیرات کول کم فضیلت او کم اصل لري کې نه لري. زیرا کرور د متقدمینو په کتابونو کې مونږ د سقاط لپاره کم اصل نشو موندلی، یعنی د سقاط د حیلې لپاره کم اصل نشو موندلی. وروسته بیا متاخرینو علماو د سقاط د هیلې په جواز باندې فتوا صادره کړه، خو د دې لپاره زمونږ فقهاو ځانګړي شرایط ټاکلي دي چې علامه ابن عابدین الشامی رحمه الله په خپلو رسایلو کې دې ته پوره پوره وضاحت ورکړی دی. که همدغه شرایط موجود ول نو متاخرین په جواز باندې قائل دي، او که دا شرایط په دې هیله کې نه تر سترګو کېدل دا بیا یو قبیح بدعت دی. زه به یو دوه درې شرطه په مختصر ډول تاسو ته وړاندې کوم. فقهاو کرامو لیکلي دي چې د دورې په توګه حیلې اسقاط یوازې د هغو مړو لپاره ده چې هغه فقیران او مسکینان وي، یعنې د هغوی په ترکه کې دومره شی پاتې نه وي چې په شرعي توګه د قضا شوو لمنځونو او د رجوع فدیه د هغه نه ورکړی شي چې هغه نیمه ساغنم دي، او د عمراو او اغنیاو لپاره دا حیله نه ده ایجاد شوی. لیکن په عوامو کې دا حیله یوازې د فقراو او غریبانو مړو لپاره نه، بلکې د عمراو، غرباو او تر سلاطینو پورې په یوې طریقې سره حیلې اسقاط ادا کیږي. په داسې حال کې چې د کمو مړو له ترکې څخه چې فدیه پوره کیږي، د هغو له ترکې څخه به د پوره لمنځونو او روژو فدیه ورکول کیږي، په دې شرط چې مړي وصیت هم کړی وي او د ترکې له درېیمې څخې څخه یې پوره کیدله هم، نه چې د هغه لپاره هم مروجه حیلې اسقاط وکړي. نن دا شرط نه تر سترګو کیږي، او په کوم ځای کې چې کیږي هلته به کیدای شي علما هم ناست وي، نه چانه پختنه کوي او نه د دې ممانعت کوي. دویم دا چې فقهاو په خپلو کتابونو کې په صراحت سره لیکلي دي که چیرته مړی مالدار وي او وصیت یې نه وي کړی، نو د مړي په اولیاو باندې د سقاط داخله لازم نه ده، او نه په هغو کې یو وارث د نورو وارثانو له اجازې پرته په ترکه کې داسې ډول تصرفات او مصرفونه کولی شي، ځکه چې شرعن د داسې کولو حق نه لري. او که چیرته یو وارث د نورو وارثانو له اجازې پرته داسې وکړي، نو شرعن به د نورو وارثانو د حق ضامن وي. د دې خبرې په فتاوای بزازیه کې تصریح موجوده ده. په داسې حال کې چې مروجه سقاط چې نن مونږ ګورو د دې شرایطو اصلا خیال نه ساتل کیږي، بلکې په هر حالت کې لازم او ضروري ګڼل کیږي، تر دې پورې که چیرته په وارثانو کې څوک نابالغ او غیر حاضر وارثان هم موجود وي، او یا حاضر وارثان ناراض هم وي، نو په دې وخت کې هم په هغو کې چې کم یو مشر وارث وي خامخا دا سقاط کوي، او د ټولو وارثانو بې ځایه حق تلفي کوي، او خرڅ کړې شوې روپۍ ټول وارثان په مشترکه توګه اثره اچوي، حالانکه دا د مقدس شریعت سراسر خلاف ورزیده. او بل دا چې فقها و کرامو د سقاط د مال مصرف یوازې فقرا او مساکین ګرځولی دي، کمه خاصه طبقه خلک یې ورته نه دي ټاکلي، او نه یې کم خاص وخت ورته مقرر کړی. لیکن نن ورځ چې موږ وینو یوې خواته مخصوصه طبقه ورته مقرره وي،
او کچیرته لټاکل شوی طبقه نه پرته د سقاط مال د خار نور او فقیرانو او مسکینانو یا یتیمانو باندې تقسیم کړ شي، نو دا سقاط د دوی په نز ناجائز ګڼل کیږي. او بلې خواته خاص د جنازې وخت ورته مقرر کړی دی چې د دوی په نز لټاکل شوی وخت نه مخکې کېدل شي او نه وروسته، او نه مخکې کول او وروسته کول دوی جایز بولي، حالانکه په شریعت کې دا ډول یو قید هم نشته دی. دا خو لا څه کوي؟ چا تیره ورځ ما په یوې جنازه کې ګډون کړی و، د هغه کس مور وفات شوې وه، ډېر فقیر مسکین سړی و، 15,000 روپۍ چا نه قرض اخیستی دي او د سقاط یې کوه. هلته چې کوم مشر عالم و، چا ورته ویلي و چې دا خو فقیر دی، مسکین دی، د دې توان نه لري، دا پیسې قرض اخیستي، که دغه ونه کړی شي څنګه؟ نو هغه ورته په جواب کې ویلي و چې د مړي بې عزتي به تاسو نه کوئ.